چپ شم نو ایمان میزی کوایم سنو سر میزی چپ شم نو ایمان میزی کوایم سنو سر میزی نہ گورم نزل مچوی ک گورم نو نظر میزی اوڑن شم نو پریوزم ک گونگیشم نو پرسی گما اڑن شم نو پریوزم ک گونگیشم نو پرسی گما جاڑم ک بزدل خکارم ک نہ جاڑم زیگر میزی ڈیر خا او مخ کشم خوسنگا اعتماد میں لگ کمزور دے مخ کشم خوسنگا اعتماد میں لگ کمزور دے اور اس تو شم خوسنگا چ کاروان میزی لخر میزی ڈیر او دای د اجل سترگو کی کم جادو خور کڑے دے دای د اجل سترگو کی کم جادو خور کڑے دے اس ہغه مقتل تا کزن ورزم پر ہر میزی ڈیر او گل کو ورتزان کم دوی خمی شکای خلق گل کو ورتزان کڑم دوی خمی شکای خلق او کزان از گئے کم نو حیران ام چا سر میزی ڈیر او اوکڑم کتا پوس نو خیر چانہ د دقت لیام اوکڑم کتا پوس نو خیر چنه دې قتلیام پټ شم ک پکور کې تباکی غم په خور مزي ډېر او غاړم یو سور مازی غره کنه حیران ما او غاړم یو سور مازی غره کنه حیران ما بیا خور پسې به ما خامې وینو دلبر مزي ډېر ډېر دیګو خدا دواړو نه مجبورې ها نه په هیګم خدایګو خدا دواړو نه مجبورې يم شاکړم نه پسر لګم کو محکم نه ټټر مزي آی تاسې می نہ پوہے گم خدے گو خدا دوڑا نہ مجبور ہے شاکڑم نو پسر لگم کو محکم نہ ٹٹر میزی او داس میں دا مرگ پہ انتظار خلق را جمع دی داس میں دا مرگ پہ انتظار خلق را جمع دی بس کما پہ خوب کس طرح کی پٹکڑی خبر میزی ڈھیر خ دا بیاو ہے داس میں دا مرگ پہ انتظار خلق را جمع دی بس کما پہ خوب کس طرح کی پٹکڑی خبر میزی او ٹین کنی سمزان نہ دسیرے را پوری خاندی ٹنگ کنی سمزان نندا سیلے را پوریو خان دی تاوشم کو کلاو ورتا گڈی گم نو سادر میزی ڈیر داس دی پیو دو کی ای وقت را گیر کڑے یم داس دی پیو دو کی ای وقت را گیر کڑے یم پوی کشم نو جام میزی ک پوی نو شم ممبر میزی ڈیر او ستا دزن خال دی بسم داس چارے تل کوی ستا دزن خال دی بسم داس چارے تل کوی ماده تے مین کی خدے ک زور میزی کزر میزی ډیر ښه ډیر ملاس ډیر د ارمان پټټر یې خده ډیر ښه هغه ملاس ډیر د ارمان پټټر یې خده زتر نظم په اخیری سلګو می سر ډیر ښه ډیر علایا ما په بازار کې کفن پورو غشتو چارانو آو ما په بازار کې کفن پورو غشتو چارانو کو د بی وسای نه می د زوی پلاش صادری خې دې ډېر خدا بیا وایر دا شر بیا وی ما په بازار کې کفن پور غشتو چارا نکو د بی وسای نه می د زوی پلاش صادری خې دې چې سسیدل می کوټه په بی غانی باران کې ها چې سسیدل می کوټه په بی غانی باران کې د کور سامان می ز کرونو نن بهاري خې ډېر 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 خدا شر بیا ډېر هغه بنور وی چه ده سر ده پاس سر نمانی بنور بیچه ده سر ده پاس سر ده سر ده پاس سر نمانی او تاف و اغیار و تا مجمر که خپل زیگر ایخه ده او ور تا حیرانیم چه ده چل ور تا اخر چاو خولو ور تا حیرانیم چه ده چل ور تا چاو خولو دوروزو منس کی دلیل دوروزو منس دوروزو منس کی ده خال پا کم هنر ایخه ده جیر او د سر د پاسه می الوزی د صحرا ری ګنا د سر د پاسه می الوزی د صحرا ری ګنا زمون تند کی پیړو نه دا سفر خې دے او چې په بخار کې تر هغه پورې ژوندې وی کنا چې په بخار کې تر هغه پورې ژوندې وی کنا درار لو شر تیرا ته د ځلې اختری خې دے ډیر ډیر او بل شعر دی چې وای د پیدا کړی د خاکسار د هر فن خاوندان او زکه دې خارت دانوم د پیښوري خې دې ډېر خري او شعر پات دې وي مونږ پښتانه خو یو وینې یو کام یو خلکا مونږ پښتانه خو یو وینې یو کام یو خلکا دا ورته چا په کلا نوم د لرو بري ډېر خسته ډېر ګل سیف او یو خستهونه غزل په دوه ما خامې د داس سپیره ژوند نه خو مرګې خده چې مړ شو د داس سپیره ژوند نه خو مرګې خده چې مړ شو په چغو کې را پاس او په چغو کې ود شو ډیر ښه پیدا شو په جنگلو کې لوی په بنگلو کې
پیدا شو په جنگړو کې پیدا شو په جنگړو کې لویږي په بنگلو کې پیدا شو په خپل کور کې خدای خان کرزا ډیر خیا ډیر خیا بیا وای دا شعر پیدا شو په جنگړو کې لویږي په بنگلو کې پیدا شو په خپل کور کې خدای خان کرزا او آشنا چې تنهایی کې کله خپل ماینان شماري آشنا چې تنهایی کې کله خپل ماینان شماري کې دیشي چې په دغه وخت مونږ هم درته بزلو شو ډیر خیا او شعر د خاصه چې ارشاد خو مزنه لوی وک کور نه مواړو پخام مزرنه لوی وک کور نه مواړو اوس لوی کور تنگ شول جزرنه مواړو ډیر خیر ډیر خیر او جانان په مونږ هاغه ست درن لکه د غری جانان په مونږ هاغه سي جانان په مونږ هاغه ست درن لکه د غری خیر د کدستان نظر کې سپک لکه باڼو شو ډیر او دا کوم سحر د کړه دې جانان لګ می پوي کا دا کوم سحر د کړه دې دا کوم سحر د کړه دې جانان لګ می پوي کا په مونږ کې د کبلې نه هم راته او پنور خاط ډیر خیر ډیر خیر او خیر د کده وخت د جبر کانی مو وړ کی خیر دې کده وخت د جبر کانی مو وړ کی ارمان نرو جانان چې ستاستر ګو کې رانجی شو واه ډیر خاجي او ننګیاله دا وی ډیر د پښتو د مینې کا وخو ننګیاله دا وی ډیر د پښتو د مینې کا وخو نه مو مینه پښتنه شو نه مونږه پښتنه ډیر اعلی ډیر اعلی ننګیال سیم فضل سیم ته براشو فضل سیم کیمرا په فضل سیم کا زبر ته دی یو زوړ دغه هم او زوړ کی چې مو خپل بل استاسو مدا ورولې مو شاد وای غم راته سی واکو خپل شنا کلی نه تلو کی غربت چمانه شو جدا فضل پکوم فضل ډیر اعلی ډیر فضل سی ډیر معنا نا امید سی ګلاله هم ګلاله جاړي هم ګلاله هم ګلاله جاړي بچا بابا بچا ابي جاړي ډیر اغيار بیا کړی الغار په وطن اغيار بیا کړی الغار په وطن تو وین سره هر بلې جاړي ډیر چرته می سارا نشي مړ وجود کی چرته می سارا نشي مړ وجود کی د کټ په سر می ملاله جاړي ډیر اعلی ډیر ونتاری هم आवाज د امن نه کوي ها ونتاری هم आवाज د امن نه کوي زکه توتی او خار نه جاړي خیر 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 مارانو بیا کړي پخې کې پخې واه مارانو بیا کړي پخې کې پخې زکه ته بر په سر مرغې جاړي خیر خیر یتیم په هر حال د جړا عادت وي یتیم په هر حال د جړا عادت وي کده مستای کده نستای جاړي خیر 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 نن کما پسې پچ موزي کوي خیر کنن ما پس پچ موزي کوي ما پس پچ موزي کوي زما په مرګ دنیا گئی جا ډیر خیا واه پس شر دیا چې ما شومان هم د ویرې لوبې نه کوي ما شومان هم د ویرې لوبې نه کوي خا مخا بوز گلی جاری ډیر خیا خان ته پراتی دی په قطار جامونه خان ته پراتی دی په قطار جامونه زمون په لاس کې روټۍ جاری ډیر دا شر بیا وای دا ډیر خسته شر دیا خان ته پراتی دی په قطار جامونه زمون په لاس کې روټۍ جاری ډیر خیا ما ټول شپه ورته کیسه کوله ما ټول شپه ورته کیسه کوله امید ده زکه داس په ګوړي جوړي ډېر سلیقه د درد نه نیمه شپه کې شو بیداره پاسي سلیقه د درد نه نیمه شپه کې شو بیداره پاسي خدای چې ما سره زما د غم خوره پاسي ډېر او زه د خدای کور کې خدای ونه وینم سنم وینم زه د خدای کور کې خدای ونه وینم سنم وینم یقین می زکا ستاده هر پروردگار پاسی ډیر او چاپه تړل په زنجیر کې لیوانه تیر کړي چاپه تړل په زنجیر کې لیوانه تیر کړي د خاور شګو غلغلې چې درې گزار پاسی او د مخامی ځان به نور د مخامی ځان به نور څخه پیری راګوسکی د مخامی ځان به نور څخه پیری راګوسکی خو چې نا وخت چې ګلنار به د گلزار پاسی ډیر د مخامی ځان به نور څخه پیری راګوسکی چې نا وخت شي ګلنار به د ګلزار پاسي او تا د هغونه ته پوس کړه چې درد څه ته وای
تا دا هغه نه ته پوس کړي چې درد څه ته وایي څوک چې د مینې د پاډنګ نه به دلدار پاسي او دل ټپالي د مرغو چې ستاسو چمپل زی دل ټپالي د مرغو چې ستاسو چمپل زی دا به د ګل وګمې آشنا ستاسو رخصاره پاسي او بوی د تلشیوی جام پټک ما خامیو لګیدو بوی د تلشیوی جام پټک ما خامیو لګیدو مولیان د پاکو ممبرونو نه بیواره پاسي او هر کال دا قصور زما د پښتنې ویګنی هر کال دا قصور زما د پښتني ویګنی د مرګ سزا ته په ټولو مرګ ګناګار پاسي او چستا د زلفو د دار شورو نه هیڅ څوک نه وته چستا د زلفو د دار شورو نه هیڅ څوک نه وتل د اننګو وشته د وګره بشمار پاسي او شور شو مالت کی چې مړ پروت ته په میرا کې منظر شور شو مالت کی چې مړ پروت ته په میرا کې منظر ناشته مرغۍ ټوله په چغو شو د تاره پاسي نا یو نو یو ته غزل دې کې دې شمات ګډو می هاو وی خندا ورکه د سپرلیا لګ می او خندا وا هاو خندا ورکه د سپرلیا لګ می او خندا وا جړو تر صبح ای زندګی لګ می او خندا وا ډیر خندا او بل شهر دې چې چلی باندې توپ در باندې راشي نو پکړ سو خندې چلی باندې توپ در باندې راشي نو توپ در باندې راشي نو پکړ سو خندې سم لی باندې شلی باندې ډیر خیا او خندا وا او مخ شهر دې خامیا او سب نور میں دا صبر جام نسکور دے رانا نشی کے دے نور میں دا صبر جام نسکور دے رانا جام نسکور دے رانا نشی کے دے دل میں ڈوب شو لالیا میں او خاندوا او دستا دا شور نہ کس جوڑ شو بدنام شما دستا دا شور نہ کس جوڑ شو بدنام شما ترسو بجڑ م بنگلیا خان سے خبر دے تتوری پزڑ بس تیری خان سے خبر دے تتوری پزڑ بس تیری گی بس دگا چتوریا ناراضی خندا بہرتا زما دس شنڈ ناراضی خندا بہرتا اوش پیلا تھزور بر کشکن کیا سر باند بای لار وی جانانا که غر لوی بی سر باند داڑی رخ استا غزل دے لیکن سوچ پر یو رے سر باند بای لار وی سر باند بای لار سر باند بای لار وی جانانا که غر لوی بی خیج پر رجوان سل سومانا که غر لوی بی دیر خیال او زمونگ دی حوصلو تا بیوزل رخ کتا کی گی زمونگ دی حوصلو تا بیوزل رخ کتا کی گی پزر کرتا هم لدی اسمانا که غر لوی بی دیر او د استاد خپل د غرد برابر هم نه د جانانا خرم د تکسم د استاد شان کغر لوی وی او پکار چ زمونګ او پکار وچ زمونګ په سر بیا د لار وستلې پکار د چ زمونګ په سر بیا د لار وستلې رختیا خبر ادا د انسان کغر لوی او ډیر بیا و یار ډیر خدړ تر کی پسند ډیر خو بیا د لار وستلې رختیا خبر ادا د انسان کغر لوی وی او شعر نه چې زما د لغه مونو تولا ک زره ټینګ شي زما د لغه مونو تولا ک زما د لغه مونو تولا ک زره ټینګ شي هر څومره رکعت قامت باندې زمانه ک غر لوی وي او دا مونږ ورته بیا داسې پسرونو ولی ګرځو دا مونږ ورته بیا داسې پسرونو ولی ګرځو سوچ پکې پکار د عین ادان ک غر لوی او ډوب پکې بیا څنګه شو ننګیاله زه حیران يم ډوب پکې بیا څنګه شو ننګیاله زه حیران يم زما د اوخ زما د اوف کو ساس کوله بارانه که غر لوی ډیر خیر ډیر خیر منګل ډیر خیر ډیر غزل سیب ها ای یم پروت دل تک یار از پکټ دزن کدل ام پروت دل تک یار از پکټ دزن کدن ام پروت دل تک یار از پکټ دزن کدن راته کان دی دواګانه د خپل کلی نه روزل ډیر ډیر او راشه وکړه لک زحمت چې زستا وینم مخ راشه وکړه لک زحمت چې
زستا وینم ګوره خک شو ما یار از دستا په یو دیدر ډیر او زه خو هسی هم روانم د دې ټول فانی جهان نه زه خو هسی هم روانم زه خو هسی هم روانم د دې ټول فانی جهان نه لک سات د پار راشه ته زما په دی وتر ډیر او ته لیلا مې د ژوند دنیا دا ارمان خو مې پورا کا تخپل سر لوبټ را کا ما ته پار د کفن ډیر ما فضل د لیونی د اخري وصیت واورا جنازي پسې به راشه چې لحد مشي چمن ډیر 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 خیا بل بر تزی او غم تاسو بل زما په خویلو چې نه تراغل نه ری بار ستا پورش ولا وادا او نه تراغل نه ری بار ستا پورش ولا وادا زو ولاړی ما پلار کې انتظار کوم ستا ډیر خیا او خان دی ما پورې دا خلک پی غور نه زاورم خان دی ما پورې دا خلک پی غور نه زاورم ته خو لاړی شه بیغم از دې اوسم پجړا ډیر او ما ته اوساتې پمینه یو ورځ به ارمان درشي ما ته اوساتې پمینه یو ورځ به ارمان درشي چې د بل هم نیمه لار کې پری دی داسې بینوا او هر ورځ پسې ماخام وی دا د دې لیونی واورا هر ورځ پسې ماخام وی دا د دې لیونی واورا یو ورځ به ته هم جاړي انتظار کې د بل چا ډېر ډېر او دې یارې نه خو مرګ خو ما قبول په هر حال کې او دې یارې نه خو مرګ خو ما قبول په هر حال کې ز فضل در تدا وایم بی وفا بی وفا ډیر خو سیم ډیر خو امید سیم زړه به توی مانو وای وای زړه زړه ټول زړه وینو چا سره نه وینو نغمه نغمه نشولا شو شو ها ها نغمه نغمه نشولا شو شو هسی ټنګ در باب نه پچم خور شو هسی ډیر خیا نسر ببر نه میګریوان شلولې ها نسر ببر نه میګریوان شلولې د لیوانتوب आवाज می خور شو ډیر ډیر خیا چې می کده کې می جانان ولیدو چې ما کده کې می جانان ولیدو زپه ګډا شم جام نس کور شو هسي ډیر ډیر خیا نو می خپل خدای نه می جانان موندو نو می خپل خدای نه می جانان موندو د خپل جنت را تصور اور شو هسي ډیر خیا سپرلی پیغام د امن رو نړلو سپرلی پیغام د امن رو نړلو سکه د ګلو پکې زور شو هسي ډیر خیا زما سجدو کې اثر پاتې نشو زما سجدو کې اثر پاتې نشو زما تک سپین جبین تک تور شو هسي ډېر ډېر کړه بیا وایې شریا زما کستلې زما سجدو کې اثر پاتې نشو زما تک سپین جبین تک تور شو هسي دستا پمینه کې پاگل نشو ما دستا پمینه کې پاگل نشو ما ستا محبت را ته پیغور شو هسي ډېر خړا امید رویخ نکړل غفلت ته خوبه امید رویخ نکړل غفلت ته خوبه د حق आवाज ور پوری تور شو هسي بیا وای دا یار ډیر ښه ډیر ښه ستاسو امید رویخ نکړل غفلت ته خوبه د حق आवाज ور پوری تور شو هسي ډیر ډیر رب شو اس منظر ته ډیر مو د پس می ارمانو وستو واه ډیر مو د پس می ارمانو وستو نن می په ډک کلی جانانو وستو ډیر او سر د پاسه سر می خپو ته راوستو واه سر د پاسه سر می خپو ته راوستو ما د محبت نه تاوانو وستو ډیر بیا وای ایمان زاس ډیر خو سر د پاسه سر می خپو ته راوستو ما د محبت نه تاوانو وستو نو واړه رکیبان نه پیرا واړه ول واړه رکیبان نه پیرا واړه ول سپه چلو نرم ته زانو وستو ډیر بیا وای ایمان زاس ډیر واړه رکیبان نه پیرا واړه ول سپه چلو نرم ته زانو وستو او شیخ چې د جمعات نه می راو وستو شیخ چې د جماعت نه میرا وېستو دا مې د جنت نه شیطان وېستو شیخ چې د جماعت نه میرا وېستو دا مې د جنت نه شیطان وېستو نو پاس د غره په سر وریځې پورته شوې پاس د غره په سر وریځې پورته شوې خلکو د کوټو نه سامان وېستو او اوچاودل ورغلی پر هرونه اوچاودل ورغلی پر هرونه مې تار مې د خېدلې گریوان وېستو او سر مې د قاتل په خپو کې پریوتو سر می دا قاتل پخپو کې پریوتو بیخ می دا مقتل او زندان وستو او ټیټ دی د رقیب مخ ته نشوما ټیټ دی د رقیب مخ ته نشوما خښف چې پتا مې پیزوان وستو او دزی مجبوری شو اوس دی وخت سره دزی مجبوری شو اوس دی وخت سره هر چا د بارود دکان وستو زه کافر به څنګه پکې کینما تا خو د جمعه ته ځانو نو نه غونتی غزل دی وی اور دے بسری دی لمبی دی سر لگی دی حرفا اور دے بسری دی لمبی دی سر لگی دی حرفا بس پختانے دے چھ پرات ستی پتی دی حرفا ڈیر خیا خاک سر سے دا بوراگانو جنازی اڑو پخپل و مٹو ڈیر خستا شر دی دا بوراگانو جنازی اڑو پخپل و مٹو پا خوب کی وینم چھ تالا والا سپرلی دی حرفا او سپرلی سنگ در تا اکڑ مزتو دھر کلے سپرلی څنګه درته وکړم زه تو ته هر کله ته نظر وکړم زما چم خو ازغی دي هر په ډیر خلک
مشهر دے تارات ترا نسل کلی گلی دے نرات لو جانا نا ترا نا سل کلی گلی دے نرات لو جانا نا کتاب وچ خیال کا وڈیر لی ونی دی ہر خوا او اس پہ چھا تا نظر مات کم چھ نظر نشی اس پہ چھا تا نظر مات کم چھ نظر نشی اگر چھ وہ مندل میں نا اس پہ لنی دی ہر خوا ڈیر خوا ڈیر خیا او دا عبدالی بچو پخوا پ وطن سرور کڑے او دا عبدالی بچو پخوا پ وطن سرور کڑے اس خوچ گور دا ہر چھ لاس کی بنگڑی دی ہر خوا ڈیر خیا او ول شیدے چھ مونخو اختر او محرم ہمیشہ یو گنلے مونخو اختر او محرم ہمیشہ یو گنلے زکہ چی ویر دے جڑا گانی اسویلی دی ہر خوا او وقتا د جبر انتہا دی انتہا اکڑلا وا ډیر خیا وقتا د جبر انتہا دی انتہا اکڑلا دغه ټول مردی تا تخکار چی جوند دی ہر خوا ډیر خیا او مونگی پخپل وطن کی پوینو کو د جوند پخغو ډیر خیا مونگی پخپل وطن کی پوینو کو د جوند پخغو کو ډیر نایاب دردانی دی ډیر غمی دی ہر خوا او سپوږمۍ د امن راهکار شه د خیبر پکنډو سپوږمۍ د امن راهکار شه د خیبر پکنډو تیار رڼا کک دردانی تورتمی دی ہر خوا او خاکسار استاد رته حیرانم چپڑک اون چاودو خاکسار استاد رته حیرانم چپڑک اون چاودو کینی تیار تیار ماحول دی ماخامی دی ہر خوا